زبلا چلو نو شو چې دی لور تر نغلی چې تا ته پر دیخ کاری دی پر دی کلی تراشا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د بڑا بیر میڈیا د ټیم طرف نه زم تاسو روز تاسو ملګری وجاهت کرام ملګرو باران شوی ډیر خسته موسم دی نو ما ویل چې راشه دی ملګرو سره یو ځل بیا د خپل کلی ویډیو شیر کا د بڑا بیر ویډیو به تر اخره پورې ګورئ خسته زنه نه باخوندونه